آیا تر اوسه تاسو ته چا د داسې مرستې وړاندیز کړی چې ستاسو یا ستاسو د کوم قومندان نوم د ملل متحد له تور لیست څخه لرې کړي؟ دا تور لیست د سی آی ای له لورې جوړ شوی، د واقعي ازادي غوښتونکو نومونه پکې درج شوي، نه د جنایتکارانو نومونه. جنایتکاران اوس په کابل کې امریکایانو په خپلې غېږ کې نیولي او د کابل په امریکایي حکومت کې لوړې لوړې کرسۍ ورکړي. که امریکا په افغانستان کې د خپلو پوځونو د شتون په حالت کې زما نوم له تور لیست نه وباسي، دا به زما لپاره ډېره غمجنه شیبه وي. الله تعالی ته له دې نه پناه وړم. زه په دې افتخار کوم چې نوم مې د کفر، ظلم، شر او فساد د ستر شیطاني ځواک په تور لیست کې دی. ګمان کوم کیدای شي الله تعالی مې د قیامت په ورځ د همدی په خاطر د محمد علیه السلام د صادقو امتیانو په رست کې ونیسي.